داسې مینه وا چې شرط په کې نه کې خود او ما به په لار د خغې هر قدم ته زړه کې خود ما ته یوې خدای به د روح کتاب نه مړ کېږي ما ته یوې خدای به د روح کتاب نه مړ کېږي هغې چې ما له په زخمونو کې رانجه کې خود په ما به ډېره یېرېده په ما به ډېر شک کوو په ما به ډېره یېرېده په ما به ډېر شک کوو د مرګ لوزونه را سره په ژوندانه کې خود سړی د خپل جنت جنت جن نه هم کړو کې خدای په مینه کې چې تا څومره خواږه کې خود او ستا ګمانونه دروغ نه ما مې مور ته ووي ستا ګمانونه دروغ نه ما مې مور ته ووي مختار مې خوښ دی او بیا لاسونه مې په خوله کې خود استاد په سکول کې یو ماشوم را پاسو ویلې بچې پلار دې څه کار کوي ماشوم څه ډېر په غریو نیولي انداز خپلو ملګرو ته چاپېر وکتل سترګې ټیټې کړې او روشانې وې استاد یې په دماکه کې مړ دی یو څو رڼې اوښکې په مخ تېرې شوې دې تګې ځمکې داسې جذب کړې چې لکه چیندخه چې میږی راکاږي بیا یې قیصه ورته څه داسې وکړه استاد زه چې کله کور ته لاړ شم د دې بستې نه کتابونه لر کړم په دې بسته کې د پالشو ډبې زړه کپړه او یو زوړ برش کېدم مور ته مې وایم بیبې خار ته لاړ مور مې څه ډېر په غریو نیولي انداز وایي بچیا زه الله دې مل شه بیا د دې خار د یو سړک په غاړه په یو فوټ پات دغه کپړه خوره کم سره د برش او د پالشه کینم بیا د دې خار د غړندو خلکو له د پیزارونو صفایي کوم بیا د دې خار د غړندو خلکو له د پیزارونو صفایي کوم چې چانه لز غواړم پنځه را کوي که پنځه غواړم بیا نه را کوي استاد راندې مې ورته زه کوي ما نه تر اوسه چاته پوسونه کو چې دې بسته کې کتابونه خون کوي ما نه تر اوسه چاته پوسونه کو چې دې بسته کې کتابونه خون کوي په دې چاچو کې قلمونه خون کوي په دې بکسه کې خورنګونه خون کوي خو زه ګیله د چانه زکه نه کوم خو زه ګیله د چانه زکه نه کوم چې اوازونه د انسان اورم خو په دې خار کې انسان بالکل نشته دلته د زړه خاوندان بالکل نشته دلته په چا کې ایمان بالکل نشته دلته په سترګو کې نظرم نشته دلته زما غوندې نه حرم نشته دلته په سترګو کې نظرم نشته دلته زما غوندې نه حرم نشته ماشوم قصه لا ختمه کړې نه وه چې د چوټۍ ټالۍ ووخله خاموشي ورسره ماته شوله دواړه لاسونه یې په مخ راخ کړل خپلې اوښکې پې وچې کړلې خو په تلو تلو کې استاد یې ته وې خو په تلو تلو کې استاد یې ته وې بې ادبي ما خو منیر وایي چې د لوږې مرمه نه نو سوال د چانه څله وکړم د لوږې مرمه نه نو سوال د چانه څله وکړم رزق غرا کې نشه ورپسې خپله وکړم